نو حضرت ابراهیم علیه السلام هم لګیا دی یو ځای کې ګډه چیلې سرولې یو خشتا هلک راغی ډېر ښکلی هلک او خشتا اواز نو د هلک په خشتا اواز لګیا یو د خدای صفت کوي سبحان ذی الملک والملکوت هغه الله چې د دې دنیا او د هغه اسمانونو او د عرش نه بره چې څه دي د هغې ټولو مالک دی او دا د هر عیب نه پاک دی سبحان په دې الله خوشحالي سبحان ذی العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت هغه لږ په خشتا اواز لګیا دی او د الله صفتونه کوي نو ابراهیم علیه السلام ورنږدې شو وی برخورداره ډېر ښکلی اواز خدای درکړی او زما د رب د ډېر ښکلي صفت په مسلمان د الله صفت خوږ لګي لکه د دوست صفت په دوست خوږ لګي که نه نو چې څوک د خدای صفت کوي او ته مسلمان یې اورې نو په تا به څومره خوږ لګي ډېر په خشتا اواز دی زما د رب دا صفت وکړو نوم دې واخیست یو ځل بیا راته ووایه بچې ډېر خوند یې راکړه هغه هلک ورته باباجي څه به راکړي یو ځل خو مې درته خیراتي ووایي څه به راکړي وی بچې چې ته څه غواړې وایه خولې نه وباسه وی باباجي دا نیمې ګډې چیلی به راکړي ډېر لوی قیمت دی اوس که زه ما به وایي چې مړه ظلم مه کوه که نه نو اوس ته یو دوه ټکي اواز د خولې نه وباسې نو نیمې ګډې چیلی غواړه یو 10 روپۍ غواړه یو 20 روپۍ غواړه یو 50 یو 100 غواړه زه یو ګډو غواړم نیمې ګډې چیلی څه کې ظلم ګنې بابا ورته ویلي چې زمړه خپل کار کوه وایم لیکن حضرت ابراهیم علیه السلام خو خلیل الله د زړه کې الله پروت دی د هغه په زړه کې د الله نوم پروت دی د هغه په زړه کې د الله ذات پروت دی د الله صفت پروت دی محبت د الله د ذات نه مراد د الله د ذات محبت پروت دی وی بچې نیمې ګډې چیلی وي او در به کړې شابه ووایه هغه ورته بیا په خشتا اواز لګیا سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت وی بچې یو ځل به راته بیا وی باباجي نور به څه راکړي وی دا باقي ګډې چیلی هم شته نو بیا یې ورته وی بچې یو ځل به راته بیا وی ډېر خوند یې راکړي هغه هلک ورته وی باباجي هغه ګډې چیلی خدای هم راکړی نور به څه راکړي وی بچې دا ګډې چیلی به سرول غواړي که نه زه به رشپونکې شم درته بیا وسروم خو ما ته زما د رب دا نوم په دغه ښکلي اواز ووایه هغه هلک ورته وی ای ابراهیم خلیل الله دا ګډې چیلی دې ستا مبارکي زه انسان نیم زه فرشته یم الله راولېږلم چې ته لاړ شه او زما دا خلیل وګوره چې د ده په زړه کې ما سره څومره مینه ده دا اړه وله چک که ده وګوره لغوندې څومره محبت دی واقعي چې ستا په زړه کې د خپل رب مینه شته او د خپل رب محبت ستا زړه کې پروت دی ټولې ګډې چیلی دې ته قربان کړی او ځان شپونکی کې هم د الله د نوم دپاره الله په خپل نوم خوشحالیږي بس زما چې صفت کې زه خوشحالیږم د الله چې کې الله بولې نه خوشحالیږي